السلام علیکم ګران کتن کو زم ستاسو ور ستاسو قربا صدیق صافی ګران کتن کو تاسو ګوري صافی ټی وی وخت کې ډیر ستاسو ناخلم ستاسو وخت چې کوم دی هغه ډیر قیمتي نورین قیمتي کول غواړم ډیر بهترین زبردست او قیمتي بیانات چې کوم دی هغه ما ستاسو لپاره وړي دي مفتی منیر شاکر صاحب څه وایي چې د عوام هر څه چې کوم دی چې هغه پیسې دي بنگله ده گاډې دي دنیا کې چې سم دي هغه د مولا دي او مولا چې کوم دی هغه خپل ملکیت ګڼي چې دا هر څه زما دي وی مولا چې په غلطه رواني ده په غلطه مانی دي او مولا چې په صحیح مانی رواني ده په صحیح مانی دي او دا عوام چې کوم دی دا سوچ چې دی مولا ته هر څه د اسمان ناراضي وي نه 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 دا ورته د بل ځای ناراضي مولا ته چې هلته څه ویل شي وایي هغه تاسو ته وایي او وی مولا چې کوم دی د غیر الله بندې دی او تاسو د مولیانو بندګانې د مفتي منیر شاکر صاحب ټکي دي الفاظ دي او بیا چې کوم بیان ما ستاسو دپاره وړی د مفتي رفیع الله وصال صاحب بیان دی مفتي رفیع الله وصال صاحب چې کوم دی هغه وایي چې یاره مولا موږ ته دین څنګه رارسولی علما موږ ته دین څنګه رارسولی څومره په سختیانو باندې رارسولی دین اسلام چې کوم دی هغه سټپ بای سټپ څنګه رارسېدلی دی هغې خپل شاګرد ته ښودلی دی هغې خپل شاګرد ته ښودلی دی قرآن پاک داسې ترتیب سره رارسولی دی احادیث چې کوم دی هغې څنګه په سختو باندې موږ ته رارسولی دی مدارسو کې څنګه سختۍ سره ژوند تېری او دا دین چې کوم دی هغه موږ ته رارسوي تا دواړه بیانات چې کوم دی هغه ما ستاسو دپاره وړي دي لومبی بیان به ګورو اورو به د مفتي منیر شاکر صاحب او دې نه پس به راځو دویم بیان به ګورو اورو به د مفتي رفیع الله وصال صاحب نو راځي چې وګورو واورو د مفتي منیر شاکر صاحب بیان ما سره اوسئ چېرته ځمه د خپل ځان خیال ساتئ دا د الله کلام شاته غورځو د دې د ترجمې چې خلاف کی دا زما غونی سړی پسې چې خلکو یو لا کافر دی ولو جی قادیانانو نم ډېر خطرناک دی ولو جی پلن دا خالص په دې وجه باندې چې مفتی منیر شاکر صرف یو الله منی او دا قرآن په خلکو منل غواړي صرف یو الله منی دا عوام خلکو غلامان کړي دا عوامو پیسې مولایانو میراث دی څومره تې غواړي او په څه طریقې تې غواړي اخلي دا عوامو ښځې دا عوامو بچي دا عوامو لونه دا عوامو ګاډي دا عوامو دولتونه دا عوامو ځمکې دا عوامو د لاس قوت دا ټول ملا ځان ته حاصل کړی دی خوري اوڅکي عوام د خپل هېڅ شي نه دي خبر کله به عوام ټوپکو کوتک راخلي او کله به ایږدي دا د ملا په لاس کې ده اولو دلته سړی کافر دی اولو جي ته کسې ګستاخي کړې ده اولو جي کسې ګستاخي کړې ده د الله او د رسول نوم چې دی او دین دا موږ سره په توري توره دی دا موږ خلک پې وهو کم سړی سره مو چې نه لګي اسانه خبره ده ورته ووایه چې جی دا قرآن بې عزتي وکړه اولو جی د اولیاو ګستاخي نن نه څو کاله مخکې 2005 زما او د پیر سیف الرحمن المحترم چې زما ور سره اختلاف د پیر سیف الرحمن په کتابونو کې کفر لیکلو یوازې پیر سیف الرحمن صاحب نه دی لیکلی هر پیر په کتاب کې کفر دی دا هر پیر په کتاب کې کفر دی که څوک کوئی چې نشته ما ته دی ووایي چې زه ورته وښایم که مخ کې تیر دی او که اوسنی دی وایي د شپې هر سړی یریږي خو څوک حال وایي او څوک یې نه وایي پیر سیف الرحمن صاحب لږ زړور و هغه هره خبره کوله او دا نور بزدل یې پټي کوي دا ټولو عقیده یوه ده نو هغه کفر لیکلی و د پیغمبر په باره کې د الله په باره کې د کتاب په باره کې ګندګي لیکلی خو چې ما کله خبره را اوچته کړه په ټول پاکستان دیوالونو یې ولیکل چې ګستاخ رسول ہے اس کو پانسی دی جائے ګستاخ رسول ته ماته وایي چې ما کوم ځای کې د رسول الله ګستاخی کړې وه او کما کړې وه دا اوسه پورې ژوندې ولې یم خو ګستاخ رسول توره وه زه تا پې وهم ته ما پې وهم رسول سره نه د دوی څه تعلق شته رسول سره العیاذ بالله نه زمونږ څه تعلق شته ننګ موږ رسول منو العیاذ بالله نه دوی مني خو دا د وخت جمی انګار دی زه پې دی سوځوم دی پې ماف بولو دا کافر دی ځکه مسلمانو ته وایم چې کله هم چې د دین خبره راغله چې فلانی ګستاخی کړې ده په داسې ځای کې بالکل ممخکې کېږه دا به خامخا چانه د انتقام د اغوستو خبرې دا څومره کسان چې په دې شي باندې مړه شول وروسته پته ولګي چې دا انتقام یې پلاني واغسته دا پلانه خبره وه د دوی په منځ کې نو دا الله تعالی فرمایي چې هر څوک په خپلې ډلې خوشحاله دی بس موږ یې داسې کفر ته رسولي یو امت یې داسې تبایع ته رسولی دی چې عوام یې مکمل غلام کړی دی ملا او د پیر او د شیخ کم ځای کې جهاد جهاد دی کم ځای کې جهاد جهاد نه دی کم ځای کې دی و جنگیږي او کم ځای کې دی و نه جنگیږي
دا لاس کے اختیار ملاسر ہے دا دا مرضی دا کہ کشمیر نے دا جہاد جوڑولو کہ افغانستان لے دا جہاد جوڑولو کہ فلسطین و کشمیر پہ جہاد میں او کا بل زیتا ہے جہاد او کا بیا ہے وطا تخریب کاری ہوئے لے دا دا مرضی او مولا دا چا لاس کے دے دا سرکار لاس کے دے خل زڑ کیوئی جی کہ مولا تبرن اشارہ ملوی مولا صرف درباری دے مولا تا چھوئے لے شی چھ دا افغانستان پہ بارکی دا روس دا طرف نا جگڑا و نو پاکستان غختل چھ جنگ دیوشی امریکی غختل چھ جنگ دیوشی او رو را مولایانو چھ شروع کڑیوی چھ دا افغانستان کی چھ سنگا مر شی جنت تزی او کشمیر کی جنگو مولا تا ہوئے پا جماعتونو باندے ترو سکوری چندیم کی گی او در در خلق لگلے کی گی کشمیر کی جہاد دے جنت چکم دے دا صرف یو افغانستان کی دے و یو کشمیر کی دے اوز چک فلسطین باندے جگر اشوا نو مولا تا حکومت ندیوی لی مولا خودی چونو کی مولا خودی اوہی چی جہاد دے نا نا فلسطین کی جہاد نشت زکر چی سرکار ندیوی مولا دا غیر اللہ باندہ دے او عوام دا مولا باندہ دے نا عوام دا مولا باندہ مولا دا غیر اللہ باندہ جی گران کتن کو تاسو دا مفتی منیر شاکر سب دا کمپلیٹ وینچ اکم دے گا تاسو عمر دل تاسو مکتل مفتی منیر شاکر سب سوئی مفتی منیر شاکر سب وی چر مولا چکم دے گا دا غیر اللہ باندہ دے او عوام چکم دے دا مولا باندہ گان دے مولا چور تسوئی بس دا عوام ہوئی چو بس لب بیک منگ حاضر چے تسوئی منگ ایمانو وی تاسو تا جزو ویما چر پدی چکم دی ورته دا پیرانو دی پیرانو پدی کتابونو کی چکم سلیکلی دی وی دا نعوذ باللہ دا اللہ بارہ کے دا پیغمبر علیہ السلام بارہ کے جو کم دا سی ٹکی دی لکلن دی ویاغ ٹکی دی لکلی دی خو پیر سیف الرحمن چی کم دی ویاغ سر زمان لانجا پسم ماندرالا خبر مرسر پسم ماندرالا چی آغا چی سب کتاب کی لکل ویاغ تا مول چی دا غلط دی لکلی دی نو آغا وی دا پاکستان پٹول دی وائل نماندی بیو لکل چی مفتی منیر شاکر سیف چی کم دی دا کستاخ دی نو وی ز سنگ کوستاخی ما پس کی کوستاخی کړی چې کړی مې در به زو سپور ژوندې ولی ما وی دا د هر یو د پیر په کتاب کې چې کوم دغه داسې فضولیات لیکلی دي وی چې سو ګنی دی لیکلی ما سره مخامخ کینې خو بیا چې کوم بیان ما ستاو ز پارا وړې دي د مولیانو چې کوم هغه مقام مرتبه عزت او مولا چې کوم دغه اسلامي معاشره ل چې کوم دغه سو ور کړی دي مولا چې کوم دغه د معاشره د پاره سکړی دی مولا د وای چې کوم دغه موږ ته دین څنګه را رسیدلې دی قران پاک موږ ته څنګه را رسیدلې دی احادیث موږ ته څنګه را رسیدلې دی سټپ بای سټپ چې کوم دغه خپل شاګرد ول کړی دی هغه خپل شاګرد ل ور کړی دی دا سونه په سختو باندې چې کوم دغه موږ ته را رسیدلې دی نو مفتی رفیع الله وصال سب چې کوم دی هغه بیان کړی دی کمپلیټ بیان چې کوم دی هغه د علماو باره کې کړی دی نو ما سره اوسې چرته ځم د خپل ځان خیال سي ته راځي چو ګور وورو د مفتی رفیع الله وصال سي بیان بعد تاسو ګورې زمول په موجوده حالات کې زمول د علماو سره کوم حالات شو زمول په موجوده حالات یوازې لري مزه د کلي د امام څخه زمول کوم ماجرا شو 200 روپۍ درمه ایستل کې 200 روپۍ په 200 روپۍ ستاد عمل شو زی غاړه نه باسي ته حساب ورته وکړه د ورځې لسې لسې ورکې درې سوه روپۍ ته د خپل ماشوم زوی ته وکړې امام ته دې پر 200 روپۍ باندې زړه درد کړې او بیا شل خبرې د زړه نورو مسو ته کړې ها نن مسجد خیره ده ولا نن مسجد سره غلې و تا زما نوم نه ورکړې آفرین دې باندې نن پلانکی کار سوی یو ولې ساتا ولې نه لیکلې دا سړی ته مرده وایي د خدای لپاره کوم ورور مې اسلامي ورور مې خادر بلې په والله بالله که به شی د دنیا څخه تېر سي بیا بې عزته بې زلزلې لکړې د دنیا څخه د علماو سمته دا علماء سره دعوت مکو دشمنی مکو علماء داس خلل دا عمر په ځوان ځواني باندې په 8000 روپۍ ته ته ټول زندگی قربان کړ ټول زندگی یو لمن صافه او وش درجه باندې پر یو لمن باندې ته ته وش دي کم اس کم ورکی صاحب ته 100 روپۍ نه جوړې او وش روپۍ پر یو لمن باندې کم اس کم ته وایې ورک هغه نه ورته نه سوال هغه مو ورکو سره علماء او سره عالم سره مسجد امام سره څه کار کولې جنجال کړی د بی بی سره یا د زامن سره جنجال کړي په زامن په بی بی خو چا واس نه خسر راس د کړي د امام زور وکړه زما هغه امام امام مری یو خدا سندر نه سره پورته شوم په مخ کې ودرې بیا به زړه د خپل دات پوس هغه ملام لا نری چې هغه د هم مختدي خبره پر ځان باندې وړي زما دې په ذات د خدای قسم وي کما ته یو څوک ودرې دی د علم په خاطر باندې دا غسه ته عمر دار خور کاشم د علم په خاطر د نبی د میراث په خاطر باندې چې په ما کې سونه سایه چې د هغه ساته زور زور سره وله الله ما ته رتبه راکړه دی خدای راکړه دی العلماء ورثه الانبیاء دا انبیاء وارثان دي ته په خپله دومره جرات نه شې کولی چې مسجد جارو کړې د نبی په وارث جارو کړې
زمول حاله تي پک داخسه دا علماء باید په مسله سره خلاص کړي ردی محتار په باب الجنائز کې دا خبر راخسه ده دا عالم نه پاره مړ ته وصول ورکول روان دي دا به عام کسان وخت دا زمول حاله تی پک راخسه دا صدا بل ځام مسله نه ده ولی علماء باید د خپل جامو د بدن دونی خیال وساتي هغه دومره معزز دي چې مړ ته باید دې ته وصول ورکړي نو دی امام خارکی مړ ته وصول ورنه کړي درې ورځې کړه به شي زاله نو ته وصول فكما مع شركة سيدة علماء بقدر شروس وآوري ألتا بدين كاركي ألتا بدين كاركي مولانا إشرف عزيز تانيوري إبلا سوائي وإي إمامان توائما استغناء جوان وكي كذا خلق بيسي ندر كي مسجدنا بانكي مدرسي بانكي خواري وكازي داسي تاوانا لدادي تاواني فلان دو وقت بدا سراسي سيدة دي پا كور كي بماشم پا داسي دا أزان سري بني دا دي پا كور كي بمرن سوائي دا غسل سري بني دا دي پا كور كي بمرن سوائي دا جنازة سري بني د پاتیه کې د دوا سره په ولا کې پیدا کې دا که سان سيدي سرویس ورته موږ ویځو ته کې بیا باندې امام خدمت علماء ته په کار چې د خپل منصب خیال وسات دمر عوامو نه دي ملامت دمر عوامو نه دي ملامت دمر کتابي مسله ته دي چا سره مو عدد او اجرت وکړي چې هو د ستار کوم بیا کې دي هغه کوتا یو کې تاته د پیسې حرامیس پیسې ته حرامیس لہذا علماء دا د الله جل جلاله د رسول وارثان الوقيعه في اهل العلم ولا سيما اكابرهم من كبائر الذنوب تواري كشاد علماء توحيد وقت خاص كرد مشران اكابر علماء توحيد وقت تنسي علماء دا د ګناي کبیره اوسه یو غټه ګناه جی ګران کو تنکو تاسو دوه بیانات ورل د مفتی منیر شاکر سے بیان چکم د غم تاسو ورودلو او د مفتی رفیع الله وصال سے بیان چکم د غم تاسو ورودلو مفتی رفیع الله وصال سے سوئی چې کله ماشوم شي د ماشوم د اذان نه یو غو کې چکم د اذان کې دویم غو کې چکم د غو لقامت کې داغې نه پس ول نوم دی داغې نه پس چکم د حقیقت کېږي به داغې نه پس هغه زلمی شي سبق چکم د غو ورته خودل کېږي سورې فاتحه ورته خودل کېږي الحمد شریف چکم د غو ورته خودل کېږي به منظور ته خودل کېږي به د جنازې منظور ته خودل کېږي هغه په حرف سماندې چکم د قران پاک ورته خې په حرف سماندې پوي کوي چې دا ښه کار دی دا خراب کار دی ادب ورته خی انسانیت سړی توپ چې کوم دی غور ته خی د مور پلار ادب ورته خی چې دا مور د پلار دی او پسې لار په اسلام باندې چې کوم دی غروانی او بیا دا غینه پس چې کوم دی غا په نکاحګانی درله تړي دا غینه پس چې کوم دی غدرته دو کم جون چې تا مخ کې درګړي دا غینه علاوه ته جون خی چې واده جون بسنګ تیرې خپل خی سره به جون څنګه تیرې پهله مور پلار سره به جون څنګه تیرې خی سره به څنګه جون تیرې دا غینه پس بچو شي چې خپل بچو سره به ژوند څنګه تیرې په اسلام دی صحیح روانې د واده نه والي د نکاح نه والي د ماشوم والي نه والي د نکاح نه والي تر مرګ پورې ټول کمپلیټ دین چې کوم دی غدر ته خی په شو پیسو مده د سهار نه والي تر ماسخوتن پورې دا ته رېډي ولاړي په یو شو پیسو مانده چې تولې یو شو روپۍ ورکې او پاغه مانده ورته دومره خبرې کې د کلی مولا ته 14 تاله پیسې درکو ما زه غو چې کوم دی اسه تما ته مونږ نه خې اسه تما ته مونږ نه کې هغه درته تراوی کې هغه درته روجي چې کوم دی هغه پڑھاوې هغه درته قران پاک په تراوو کې پڑھاوې هغه درته د سحر مونږ کې هغه درته د ماسپخین مونږ کې د مازیګر مونږ کې د ماخام مونږ کې د ماسخوتن مونږ کې دا ټول منځونه چې کوم دی هغه په یو 100 روپۍ چې کوم دی هغه ته ورکه پاغي باندې ورته ته خبرې کې چې تاسو دومره پیسې در کوم او ته ماته وي منځونه ته وي مال لپاره سکه وي د سحر نه والی تر مسخوتنه پورې هغه ته رېډي ولاړي ته یو وکیل لاړ شي یو وکیل لو هغه ته چې تاسو سره یو مشوره کوم هغه ته خپل فیصله خو مولا چې ورشي هغه ته وي چې را زدن د اسلام باره کې پښتنه کوم د دین باره کې د نه پښتنه کوم د فلانکې مسلې حواله سره د نه پښتنه کوم خو یو روپۍ بندنه نه علي دا غي با وجود مو به یو سو کسان را پاسيږي وغه مولا ته خبرې کوي علما ته چې کوم دغه خبرې کوي علما پسې خبرې کوي په نن سبا معاشره کوم ډیر زیات خلک داسې دي چې هغه علما پسې خبرې کوي دونه بینه چې کوم دغه تاسو ورېدل ویډیو سره لایک کمنټ او شیر کوو صاف یوټیوب چې کوم دغه ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ چې زنور په تاسو لپاره بهترینه بهترینه ویډیوګانې راو تر نوې ویډیو پورې صدیق صافی تور کې اجازه د لویله پامان په لویلم سپارم